ګرانو او محترم کتونکو شه چاري خو تاسو ته معلومه ده چې د ملغلری په دې پروګرام کې موږ ډېر پیاوړي شاغلي تکړه ځوانان راولو هغه خلک چې په دې معاشره کې په دې علاقه کې په دې ولس کې شکار کړی وي نو نن چې کوم ملګری ځوان موږ راغوښتی دی هغه داسې سړی دی چې د ده څه یو غر نه دی پاته د غرو سر وتخیځي د ده څه یوه غاره نه ده پاته یو سل دیرس یو سل څلوېښت غارې په دې بلوچستان په غرو کې او په ځمکه کې د پیدا کړي دي او په ننوتلی دي نو انا جیل نن وچ ولاړ دی یو ټکی نشته لیکن د ده کشتیانې باقاعده پکښې دي دا د زموږ د نن میلمه حیات الله دورانی ورور ستړی مس سال اول ښه خیر تکړه یې الحمدلله سلامت الله پاکستان په دې کم عمر باندې دا دومره کارونه او سرویس او کسٹم او دا اگر کیسې څنګه کوي کاسی صاحب کم عمر خو نه دی یو ویشت کاله وسول نیمه ژوند دی انسان چې زه په دا فیلډ کې او مش شروعات خپل د مشرانو څخه دغه کې چې د جشن ازادۍ په ورځ یا د 6 ستمبر یومې دفاع پاکستان په ورځ یا د 23 مارچ یومې پاکستان په ورځ و دوی مختلف پروګرامز کول غرو ته خو تللو موږ زما په ذهن کې دا یو آیډیا راغله چې دغه درې ورځې زموږ کامې ورځې باید چې موږ په داسې طریقه مناکو چې منفرد طریقه وي د ټوله دنیا څخه هټ کړ یا دا و چې موږ د خپل وطن سب زلالي قومي پرچم په دا موقعو به یوړي او هلته به مو په بالا لوړ ځایو باندې ورپور زه دا وایم چې دا 14 اګست او 23 مارچ ټیک ده دا زموږ په قومي تاریخ کې ډېرې اهمې ورځې دي او له قومونو په تاریخ کې دا ازادي ورځې چې وي دا تر ګورو یادګار او امپورټنټ ورځې وي خو له دې علاوه بس دا ټوله کال بس تاسو ویده یاست د دې دوو ورځو علاوه بل کار نه کوئ نه سر چا درته وویل دا خو مطلب په ځوانانو کې د قومي جذبې د اجاګر کوونکو دپاره د قومي بیرغ څخه د مینې او د محبت د جذبې د اظهار دپاره دا پروګرام دی دې علاوه پروګرامونه ټوله کال جاري وي راک کلایمنګ کیمپس په هغه کې کیو اکسپلوریشن دي لوکیشن آف نیو کیوز دي ته خبرې چې یو کیو انفارمیشن موږ پیدا کړو بیا د هغې پسې ځو هغه لوکیټ کړو چې پر کم ځای دی کله کله مختلف افواهانی وایي دا سمڅه چې ده دا غار دا چې دی دا غر چې ننوځې دا هلته په کم علاقه راوتلی بعضې متعلق څه خیالات دي بعضې متعلق بیا د هغې تلاش بیا هغې ته تلنګ هغه مسخر کوانګ شته دا راته وایي د دې مثال یو غاره تا پیدا کړه او په هغه تاسو ننوتاست او تاسو وکتلاست د اهمیت څه دی دا کاسی صاحب کیو اکسپلوریشن چې دی چې په دغه په ځبه کې د تعلیم په ځبه کې دی ته سپیلیالوجي وایي دا یو علم دی دا یو ساينس دی دا یو لوبه ده په دې کې درې شیان انوالو دي هم ګیم دی هم علم دی او هم چې دی دا هغې ساسه دا ساینس دی په دې باندې ریسرچ هم کېږي یا د لوبې په حوالی سره چې دا زموږ رنګه کیو اکسپلورر هغه کیو اکسپلور کوي نو دا ډېر د جان جوکو کار دی هر انسان دا نسي کولی ډېر مشکل ګران ډېر سخت دونې سخت دی چې په دې کې د مرګ خطره همیشه تړلې ولی چې ته یو کیو ته ننوځې هېڅ نه دی معلوم چې دا څونې ژوره ده څونې دې خواته ده څونې بالا ده هېڅ نه تکه توره شوی او خاص کر دا زموږ رنګه زما رنګه انسان دپاره چې فرسټ ټایم اول د واره په هغه کیو ځي چې تر ننه بل انسان هلته نه تللی هغه دپاره خو بالکل دا تیار مرګ بعض داسې کیوز دي لکه په انګلینډ کې لکه په امریکا کې په نورو ملکو کې هغه بار بار اکسپلور شوي دي خلک ورځي نقشه ورسره دغه ته معلوم وي چې دا لار دی تللی ده دا داسې تللی ده دا دونه ډیپ دی دونه ډیسینډینګ دی دونه سایډ ته ده دونه ورټیکل پوزیشن کې ده نه دا ټوله شیان چې دی هغه ته معلوم دي کم سړی چې دا اوله سره ورځي هغه دپاره دا ډېر عام ولس دپاره دی یو کلیوال سړي دپاره دی یو عام سړي دپاره دا هغه دپاره د دې څه اهمیت دی ستا په نظر باندې هغه د پاره د دې د امیتې لکه څنګه چې موږ دا کلو تللیو اول ته دا شی او وای دا غاری ته مزید دلته بلاد دلته جنات دلته پیرانان
موږ هغه د پیرانانو د غجنات چې دین ما نه خیدا کیو تر اخر ځان رسو از موږ رسول دی پر نه پوي وکایدا په فوټا باندې یو یو انچ یو یو فوټ لیکو چې لیفت ته سو دا رائټ ته سو دا ورټیکل سو دا ټرایانګولر سو دا دی خواته ګر د پورا استری لکی او بیا چې راوز موږ ودی ته چورونو په دا سمته کې نه بلاوله نه جنات ول نه پیرانانو دا هم د خدای د طرف څخه دا دنیا کې پیدا کړی شیانو کې یو زایدی او حقیقت هم دا دی چې کم انسان کیو ته دنن ولاړ سي هغه باندې یو داسې دغه تاریخ سي چې هغه واقعي د دې شی طرف کوي چې الله پاک جل شانه واقعي د دې دنیا خالق دی د دې دنیا خالق دی ځکه چې زموږ رسول پاک صلی الله علیه وسلم په هغه چې وی راتلن واغه په غارې هرا کې او په دا باندې وی چې راغه په کیو کې په دا وی راغه د دې چې عبادت کوي هغه په کیو کې کوي د دې مطلب دا دی چې د کیوز غو امپورټنس ته کزمش په دمزه په حواله سره دی کده مزب سه هټ کړ دی او خدای ګو کیوز ته امپورټنس ورکړی دی په کیوز کې دنه نه کم چې دا فارمیشنز جوړیږي کم چې سټیلکټایټ سټیلک ما ایدیا هلیکټایټس وای دا د زرګون کلو په مدت کې چې دا جوړیږي دا کریسټلز کریسټل ټایپ چې دی نه نو دا په ذاته خود د کیو د ژوند تاته اندازه درکې چې په هغه کې ژوند چالو دی دا راتوې چې دا زمش خلک خو بس چن کار پاغ کار دا صحیح ده غلط او بالکل دا صحیح خبر او جی با پدی پدی غارو کی چیری چی ایوانان دی جیو ژوند دی جیو او چیری چی دا کرسٹلز دی جیو او د دې خپل یو اهمیت دی جیولوجیکل اهمیت دی بالکل دا صرف د نا پوی په وجبان دی ورسی ماته کی روای خي او د خیال چې دا ډیر قیمتي شی دی خرچ وکم څه دا رښتیا دی دا رنگ بالکل دا یو درشتیا واقعیا ده هر نایت مجبلاړو الته یو کیو موږ ایکسپلور کی غته مغل غار وای نو دا غا بات چې الته دویم واریز موږ سره د ګریټ برټین ټیم لاړی موږ چبلاړو الته چې کوم غا سټیلیک ټایر سټیلیک مایټس ولاغه کریسټل سی جوړ سی و د زرګون کلو کم چې د دا غار په اهمیت کې په فادیت کې اضافه کی هغه ګرد یو چا مات کړی دی دا غی علاقې سړی دو ټرک په لوټ کړی د استولې د کراچي ته چې ما خو نه د داسې اعلی کوالټي څنګه مرمر راستولې دي نو دا به ډیر ګران هغه چې هغه وخت وای به دا خو د لایم سټون یو دغه دی ما دغه شی دی دا خو چې په کیو کې د دې میت سره چې د کیو راوتی د دې ایس میت مست نو دا سوي دی بالکل سوي دا ستاسو څه پیغام دی خلکو لپاره چې دا څه کول پکار دا تر دا یو کومي ورسره جی سر دا یو تاریخي ورساله دا یو جیولوجیکل هریټیج دی بالکل نو د دې د پرزرو ساتلو لپاره څه کول پکار دی حاجی صاحب دا نېشنل نه بلکې انټرنیشنل هریټیج دی دا زموږ د ملک قومي ورثه ده د دې تحفظ لکه څنګه چې موږ د په زیارت کې جونیپر فارېست دی د سنوبر د درختو د تحفظ لپاره اول د واره د پاکستان په تاریخ کې په 1978 کې د کوټه ستر زیارت پورې واک وکي زموږ مقصد دا و چې دا زیارت و د جونیپر فارېست کم چې زموږ قومي ورثه ده او د یونایټډ نېشن او بین الاقوامي قومي ورثې کې لیست کې مده دغه انکلوژن شوی دی چې د دې ته د تحفظ ورکړل سي هم دغه رنګ بیا په کال 2000 په مارچ 2000 کې بیا موږ د کوټه ستر زیارت یو واک وکي په کښنی الکانو مر سره او مشران او زه ګور دا مقصد چې دا جونیپر فارېست تحفظ ورکړل سي او موجوده حکومت دا تحفظ به څوک ورکړي حکومت ورکړي دا په داسې شکل کې لکه په زمي کې چې په خوا ک سل درخت مثال کې تور کاټه ده لینا اوس چې ګیس پایپ لاین د خیر ور رسیدي اوس به هغه سل درخت نه کاټيږي اوس به چې د 15 کاټيږي 15 یا درخت به کم سه کم هر کال بچاوسي دا یو پرسنټیج دی کسل کاټې دي ک 200 کاټې ده لې نو بیا مطلب 50 کاټيږي یو نیم سال به بچاوي نو چې هر کال یو نیم سل درخت تحفظ حاصل سو نو ته دا لس کال بعد سو زره درختو تحفظ درسي نه زه دا ځکه وایم چې ټیک ته د حکومت خپل یو کردار دی یو رول دی یو هغه معاملات چې دی هغه لا انفورسمنت کولی شي خو کدا هغه ځای خلک دا هغه ځای اولس د دې تحفظ نو کې نو حکومت به د دوی په سر باندې ناس پیار سړی دار سړی په سر باندې خو یو لیویز والا نه خبره ده په هني دا جی صاحب خبره ده په دې بای چې موږ د علاقې او خلکو د احساس ور دي لاو موږ چې د کوټې سره زیارت واک وکي ته یقین وکړه په دالاري چې کم کلی دي خاص کر په زرند باندې الله تبارک و تعالی د موږ ته د پارټي تمام کړي دا غزي خلک ول
بیا په د زرند را دی خواته یو بل کلی دی الته هم دوی مجد پار پا او دا دوی مشارانو دوی زوارانو ویلی وای دا زمج علاقه دا دوی غمستی سر دی وای درخت زمج دی مجد دلی ووسو تاسی دونی احساس لاری نو مجد هم بکار دی بایی چی مجد دی تحفظو کنو مال دا زمجد پار دیو دیر لوی اچیو منت دی چی بخلقو که دا احساسی زمیداری پیدا سی چی واقعی دا یو کومی ورسا دا دوی حفاظت ضروری دی نو دا غرنگ دا کیوز چی دی دا هم داز مجد ملکی یو کومی ورسا دا دوی تحفظ بکار دی خاص کر پا دی که چی کم لایف دی دا چیم کادران اسمان سلی که چی ورتوای شو پرک پشتو که دا بیخی پزرگون تعداد که پا دا کیوز کی ووسی او دا پا نور دنیا کی پا دا آم دنیا کی ووس دا چی دیر نایاب سیوی دی صرف پا دا کیوز کی ووسی پا پاکستان که دا تیم دری کسم چم کادر مجد دریافت کردی دی نو دا دری کسم چی دی پا دنیا کی دیر امپورٹنٹ دی فیلال پا خپل سپیشیز پا والی سا اشتا دارا تو اے دا غارو تا چتا سی زی او ال تا دا دی چا دا اسمان سا لکی چی مجر توائی یا چم کادر چی توائی دا دی علاوہ بل چی دا سی خطرناک شیان نسا تا سویری جینا یا خلالی نیست کاسی صاحب استا دا پا هرنائی کی دا سیکن لارجسٹ کیو آف پاکستان مور دین 500 میٹر او دا کیو دی اور دی سنگل لارجسٹ چیمبر کیو آف پاکستان دی مطلب یہ غٹ چیمبر دی پاکستان کی صدا یہ سلو آتا دیر شیف سلویش کیو تر وہ سے پوری مجھ ایکسپلور کری دی دا پا آغا کیو کی مطلب پا دویم نمبر دی پا غٹوالی پاوالا سر اول نمبر دی دا خپل چیمبر دا غٹ چیمبر پاوالا سر دلتا سر اسمان سلی کی دا شوپرک چی ورتاوی دا پا یخی پزرگونی دی پزرگونی دی دا دی علاوہ نور دا دیر خطرناک پایزنس پشتو کی مجھ دا سغنڈا کرتاوی دا سپایڈر نسل چی دی دا بیخی دیر اور نور دا دی علاوہ هم دا سی شایانس تا چی آگا دا ضرور او کلو سخا پا آگا دارکی ووسی دارکنیس کی که دلی سی دا اگو استرگی هم کار نکی ولی دا پا دنیا کسی یو نوی ریسرچ سوی آگا ماهیان کم چې په کیوس کې په بو کې دینه دا غو سترګې نسته یا نور داسې شیان دي څه دار تو ما چې هغه یو ډاکومنټري له تاسو سره جوړ کړی و په کیوس باندې جی سر لا غبال بیا ما ته ډیر خلګو ډیر مختلف ادارو دا ویل چې را مجد دې ریسرچ کوو دا مشته کاپی راکا جی سر او مجدا غواړو دا معلومو چې په دې غارو کې اوبه جی سر ستاک نستا څنګه ستا چیرې ستا ولې ستا او اسباب چې دی او موږ وبو تا ته معلومه ده زموږ د اوبو ډیره سیریس مسله ده نو تاسو په خپل چیرې په دې غارو کې اوبه لیدلې دي دلته په بلوچستان کې په کوټه کې پارنای کې اوبه ستا سر دا په بلوچستان کې خصوصا چې کم د اوبو ستا ته ډیر په تیزی سره لاندې روانه ده خپل اوس د حکومت یو ادارې یو د غره غوښتي و د لبنان څخه هایډرولوجیست ولی او د قدرتي هغه د کیو اکسپلوریشن په لوبه کې هم هغه ډېر ماهر و نو دلته هغه زموږ تي ډاکومنټري کتلی و په ټي وي باندې نو بیا زه کانټیکټ کړم بیا ما ستا رالی ریکوست یې راته وکړي وایي دا څه کیوز راوښی زه ستاسو حکومت راغوښتی یم چې په بلوچستان کې په کوټه کې خاص کر اوبه معلومې کړم او داسې کیوز چې چیرې اوبه شته د اوبو آثار شته بیا ما هغه ته ټوله ډیټیل وروښولې چې دا په کم کم دغه کې شته ولې پخوا یو نظریه وه چې کم هارډ راک و یا لایم سټون د لایم سټون راک متعلق دا دغه و چې هلته اوبه نه وي لیکن اوس هغه نظریه غلطه شوه ریسنټلي په کوټه کې چې ټوله ټوبویلان کامیابه شوي دي یا په چلتن یا په مردار ماونټین دا دواړه لایم سټون ماونټینز دي تر ټولو زیاتې اوبه دلته دي اوبه شته شکر فلال لاندې دي بیخي ډېرې لاندې دي لیکن کم چې دا کیوز دي یا په کیوز کې دننه او د هغې څخه اوس دونه لاندې تللي دي بیخي چې کیوز پاتې دي اوبه یې ولاړې دا د کچ یو کیو دی هلته سمندبل شته تر اوسه پورې معمولي آثار شته په کچ کې هغه بیا د پاکستان ډیپ ډیسینډینګ کیو دی د ټولو څه زوره کښته سمڅه ده دا د پاکستان غنه نو هغې کې څه آثار شته ولې چې 112 متره داسې لاندې تللې ده څوره ده او کم دا د بولان د دارجست کیو آف پاکستان چې دی مور دین 1 کیلومتر هغه هم بالکل خشک ده حالانکه دا هغې چې لاندې راسې بیا اوبه دي کیسه دي هر څه شته په کیوز کې نشته دارنګه نشته یو دلته دا دغه سره دا غبرکي یو کیو موږ اکسپلور کړی یو کوچنی کیو دی بیخي د هغې څخه څه اوبه راوځي آثار شته اصل کې دا کیوز چې دي دا خو خپله جوړېږي هم د اوبو یو لارې وې دا وخت څخه چې بیا اوبه کښته دا یو جیولوجیکل پروسس ده دا د دې یو پروسس دی چې دا کیږي داسې ښه نو دا راته وایه چې زما په یاد دی یو وخت ستا د یو موسیقي دوکان جی سر کیسټونه به دي جوړولې او
نغمه بده جوړه موسیقي سره لگاو لري هوز ما د مشرور دکانو مایل پر سره کوي ور سره اکشن استلم با او سره خاص ما د خوشي کلکشن چې ولغه به مسره یو ځای کړو په موسیقي کې د چش کم شي خوښ په موسیقي کې د ټول زیات ما خپل پښتو زبه د پښتو زبه موسیقي خصوصا ناشناس هغه مې ډیر خوښ دی بالکل زما موست فیورټ دی او نور په پاکستانی سنگرز کې چې دی سردار علي ټکر سردار علي ټکر با ستاته واره ته ولارسه یو نوی
محمد تفسیر دوار دو حال خود رخسار دم محمد رخسار دم محمد تازاتر قیامت دے گلزار دم محمد تفسیر دوار دو حال خود رخسار دم محمد رخسار دم محمد تفسیر دوار دو حال خود رخسار دم محمد رخسار دم محمد